الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون وقال النبي صلى الله عليه وسلم إن الله يرفع بهذا الكتاب أقواما ويضع به آخرين أو كما قال. معزز علماء کرام او د دې علاقې په دین مینو مسلمانانو او په کورونو کې راجمع شو خویندو میندو، بیانات د قرآن کریم په عظمت شان باندې د قرآن مقام هغه بالتفصیل ذکر شو. دې ځای کې زمونږ دا مشر مولانا صاحب دی د ډیرو کلونو راسې دلته محنت کوي. مونږ او تاسو کال په کال باندې د دې د محنت هغه نتیجه وینو. الله تبارک وتعالی دې ورته په خپل دربار کې قبولیت نصیب کړي، ځکه دا ډېر لوی محنت دی. ورکوټې غونته مسجد، ورکوټې غونته بانډا، چې د دې بانډې لږ لرې علاقو کې چاته د نوم پتم نه لګي، خو بیا هم دا دونه لوی محنت، دونه محنت خو په لویو لویو مدارسو کې نی محترمو. دا د علم ماشومان، دا پکې د حفظ دستربندي، دا پکې د ناظرې، دا پکې د ترجمې، دا پکې د تفسیر، ټول وایي الحمدلله. دلته د مولانا رحمت ګل صاحب څونه وخت شو محترمو؟ خو تاسو نه یو ګیله وکړم، خفه کېږئ خو به نه کومه. ما وختي د شیخ عبدالله صاحب بیان اورېدو نو د آواز غریب د سینې نه راوتو، نو ما له ډېر ترس راغی، ځکه ما له خپله د دې شي ډېر احساسي. موږ نن سهار دا اتو نه والې تر د 11 پورې 11:30 پورې درس کړی، دا چغې مو والي. مولانا انعام الحق صاحب سهار درس کړی. محترمو دلته دا دونه کلونه وشو، خو زمونږ دا احساس مونږ ته نه دی شوی چې دا مولانا رحمت ګل صاحب دلته مونږ ته درس را کوي، بیان کوي. اوس ګوره ستاسو دا لوډ سپیکر دی، خواخوا او شاکلو ته آواز رسوي، خو دغه لوډ سپیکر دلته تاسو د جومات کې آواز نه رسوي. تاسو د لوډ سپیکر آواز اورئ؟ نه اورئ. نو ګیله مې دا کوله، بلکې درخواست دی ګیله نه ده سړیا،
درخواست مې دا کو چې نن که نن مکنی نو سبا نه بله ورځ بیا نه نن یا سبا چې دلته ښکلې مزېدار واړه واړه دوه لوډ سپیکرې ولګوئ خوښه مو ده د چا د ټولو نه چې څوک پوهي هغوی دا سوچ کوي ټولو خو خود دا خبره خوښه ده چې دا نن یا سبا دلته یو دغلته ورکوټې مشینو تاسو که سار ګڼه ډېرئ د جمعې ګڼه ډېرئ چې دلته نه پې مونځ هم پړاویږي نو تاسو له به خوند درکوي مولوي صاحب ته به سینه کې ډېر تکلیف نه وي ما ته خو ډېر زیات تکلیف دی محترمو زړه مې غواړي چې تاسو ته ډېرې خبرې وکړم قسم په الله تاسو دونه مینې سره توجه سره خو تاسو ته زما آواز نه شم در رسولی دا چې دلته وړوکي لوډ سپیکر نو بیا در رسیږي نو دا به کم ملګري چې نن یا سبا دا دوه د لوډ سپیکرو وړې خولې به ولګوئ جزاک الله خیر الله دې خوشحاله که خو تک بس دا لوډ سپیکر دا دننه نه دی طلب والا خلک دننه راځي کومو خلکو کې چې طلبي که نه د بار د لوډ سپیکر هم څه اثرات وي خو زیات لوډ سپیکر زیات محنت دا د کم ځای نه ملګري راغلي دی د کم ځای نه خپل کارونه مخکې رستو کړي دي دلته به زه اوس ډېر زور لګوم نو زما به سبا درس کې دا چجي خوږېږي بیا حالانکه څه کال زمونږ د درس تقریبا په 2 شعبان شروع شوی دی اوسه پورې ما دونه پال وکړو کوشش مې کوو تقریر ته هم نه تلم بل خوا مې بیا درس کې تکلیفي غریبانان طلبا د بل ځای نه راغلي ټول ورځ 4-5 ګنټې سړی چغې وایي نو کله کله داسې ځای ته سړی لړ شي نو بیا چجي خوږېږي ښه تاسو سره مونږ د زړه خبره مو په لومبي ځل در سره شیر کړه چاته وایو نه خو تاسو را ډېر ښه خلک ښکاره شوې او الحمدلله چې د جومات دننه لوډ سپیکرې مو شوې دا بره بلکل صحیح دی خبره مه چیړئ دا بره صحیح دی بره سره ډېر چیړ چاړ مه کوئ ضرورت دلته دی چې دلته کې ترتیب برابري الله رب العزت دې ستاسو دا مینه محبت دا اخلاص په خپل دربار عالیه کې قبول او منظور وګرځئ او اصل خبره د قبولیت د محترمو چې د الله په کاغذونو کې زمونږ د اعمال پاس شي که نه نو دا به کامیابي محترمو او که دلته خلک راته واوا کوي که دلته مو خلک صفتونه کوي خو محترمو مسلمانانو د الله په کاغذونو کې زیرو یو بیا هیڅ پیدا نشته بیا هیڅ کامیابي نشته نو چې مونږ او تاسو الله نه سوالم دا کوو چې ربه دا دلته کم محنت دی دلته د بناتو مدرسه ده د بنینو مدرسه ده ستاسو په دې کې خپل مال لګوئ خرچې ور باندې کوئ نتیجه یې تاسو وینئ دا د بلا پلارانو رونو مشرانو سندونه واغسته ستاسو لونو ته چادر پوشې وشوې دا دونه عزت تاسو له د جومات د امام نه میلو شو محترمو مونږ د دې مولانا صاحب ګورې که ما حقه شکریه نشو ادا کولی زمونږ په معاشره کې زمونږ د دې علماو څه کار دی او د ډېرو علاقو کې تاسو ښه ځکه معلومیږئ چې مولانا صاحب دلته ډېر کلونه تیر که ورنه ډېر داسې خلک شته چې هغه ځای کې د قرآن مدرس راشي که نه په خلکو خاره خو لګي خبره سمجھ ته راځي که نه یو علاقې ته د قرآن عالم راشي یو کس دی هغه د قرآن عالم نه دی قرآن نه بیانوي تا ته حلال و حرام نه بیانوي تا ته جایز ناجایز نه بیانوي تا ته سود او رشوت د هغې حرمت نه بیانوي تا له د پردي حق نه د ځان ساتو د دې ترغیب دله نه درکوي بوسو کې درته اوبه بوزي هغو د ډېرو خلکو خوښي یو علاقه کې دا اوس ځان پسې خبره کوو ښه موږ مولیانو کې کله کله دانی پیښیږي د نظر ماتي دپاره یو علاقه کې داسې مولوي صاحب و څوک یې نه خفه کول ډېر ښه سړی و د چا املاس ته غویم نه پاسوله ګوره نه چاته د غم سنت طریقې بیانولې نه چاته په خادې کې سنت طریقې بیانولې ټیم به پاس کو چې چا بس وکول وایي ټول ښه کوې بس ما مه چېړی نو او کوشش دا کوې چې داسې که نه جیب میب کرله ساچوې حلوا ملوا راوړی داسې مقتدیانو کې واده جوړ شو څه جوړ شو محترمو جواب به تاسو ځکه راکوئ چې
دا لوډ سپیکر به موږ نن ګډوډۍ ماله پته ده انعام الحق صاحب ته هم سینه کېنولې ده سبا به دې درس ته ناستې وي به دا لورلنو کلیوالو اوس هم لیونو کلیوالو محترمو مسلمانانو دا مولوي صاحب مقتدیانو کې واده راغی دغه مقتدیانو د کورونو زنانو وی چې مونږ به په دې واده کې ډول راولو اوس یې خوند وکړو ښه دا علماو ته امامانو ته یو لوی چیلنج او دا د علماو ذمہداري ده په علاقه کې که علماو غواړي چې عوام الناس ته ووایي نکاح کې مو نه کینم جنازو کې مو نه شریکېږم بس چې زما خبره نه منې د دین د الله او د الله د رسولو نو چې تاسو زما نه منې نو زه ستاسو د بېدینۍ مجلس کې کینم خو دا چې تعلیم په ټیټ انداز کې خبره وکړي مولوي صاحب هغه ته به د هغه کور نه ښکلې داسې د جمعې په شپه غوړه الوام راتله سوچه غوړي به هم پکې اچوله او د هغه کور کې خادي جوړه شوه زنانه وي چې ډول به راولئ هغه نارینه به کله کله خبره واورېده هغې پریشانه وه بس ښځو ورته وی د استاز نه تپوس وکړه که څېره ته ووایي هغه شانتې به وکړو استاز ته سوال جواب کړو که مونږ دې وچېړلو مونږ دې د ډول نه منع کړو که نه قسم پښتو یې که د الوامو دله ترې وښوله بیا سړی پریشانه دی اوس یاره مسله راله دارالافتا ته فتوا راله یاره جي دا واده دی زنانه وي چې دا ډول به پکې وخو مولوي صاحب وي خدایه دا څه وشو ګیر شوما که حق بیانوما نو ګیرې مالوا را باندې بندېږي کله کله مونږ الوا ته د ټینګې نه یو ښه تاسو ډېر ښه خلک یې دا ځان یادوم تاسو به دا مولیان ټول مونږ راکاږي نن پکې مونږ ځان باندې ردونه کوو محترمو زمونږ د مولیانو کله کله او د بعضو ښه څه ته ټینګې نه یو ځکه راپسې تاسو جوړه کړي م دي وي چې الوا ده د مولا ده او چې مار دی د ځوانانو کار دی که نه تپوس راغی استاد جي په کور کې زنانه وایي دې واده کې به ډول وو دې سوچ کې تلې چې خدایه اوس وله جزیه د کوم ځای نه تالاش کما شامي ورپسې وګورم که بحر الرایق وګورم که البدایع وګورم قرآن کې خو ښکاره الله وایي فلا تقعد بعد الذکر مع القوم الظالمین ظالمانو سره کښېننې او که دی بېدینه بې حیا مجلسونو کې کښېناستې انکم اذا مثلهما تاسو به هم د هغې غونته یې کلیر کټ خبره راله که رانله اعلان ورته وکړه که نه کہ ہم ایسی چیزوں کو قابل لعنت سمجھتے ہیں کہ جن سے دوستو رب میرا ناراض ہوتا ہے اعلان ورتاو کا سارا جہاں ناراض ہو پروان چاہیے مد نظر تو مرضی رحمان چاہیے اعلان ورتاو کا فلیتک تحلو والحیات مریرا ولیتک ترضا والانام غذاب فلیت الذی بینی و بینک عامرنا و بینی و بین العالمین خراب دیو لدا نوی دیو سوچ کئی چختایا که تویم چې دا ناروا نو بندیگی الوا که تویم دا روا خپکیگی اللہ یو خوا الوا یو خوا اللہ تا بس کو دیو تاخیر کی وی مرګری دارا ته وی دا ډول خسیز دی که بد تاسو نه ډول خسیز دی که بد ناکار سیز دی کنه دیو ته وی دا ډول د کمی خسیز ناکار سیز دی خی وخه دا ناکار سیز وال پکاري ښا کمی غاړې وته مسله راته وکړه اے محترم مسلمانانو مولانا رحمت گل زمونږ دا ملنګان دا علما دی بوسو کې اوبه نه بوځي ښا دا د علماو کار دی دا د علماو شان دی تاسو چې قرآن وګورئ دا اوس د شعبان د میاشت کې زمونږ ملګري الحمدلله ډېر خواږه ملګري چې خبرې کوي اوس انعام الحق صاحب خبرې کولې په دې زړه زړه ګزارونه کول ښه مولانا عبدالله صاحب خبرې کولې زړه ته کوزې دی زمونږ امیر ضلع امیر محترم ټول ردی ډیوټي وکا بې ځان راورسو محترم دا انتهایی ګران کار دی او دا علاقه نه ټول مردان کې کله کاټلنګ ته نو کله ساوډیر ته نو رستم ته نو ګړی ته په دې ضلع کې ګرځه منډې وخه کله مرګري تشکیل کوه دا د خوشحالۍ خبره ده محترمو
اے محترم مسلمانانو نو د شعبان او رمضان کې با د قرآن دا درسونه شروع کیږي دینه فایده والی ښه ځکه دا قرآن د الله کلام دی دا دلته نن ختمونه وشو د قرآن کریم که نه دا څونه لوی عزت ای د پلان کې بچې پلار دی راشي پلان کې بچې دی راشي انعام دیوالی سند دیوالی رومال والا په سر کې یو لوی پروټوکول ور ورکې عزت والا ورکې دا خو دنیا کې عارضي غونته عزتونه دي خو څه مزه کوي که نه کوي پیمانې وای ورباندې څونه خوشحالېږو ورباندې که نه الله دې مونږ او تاسو دنیا آخرت کې خوشحاله کړي پلاران خوشحاله ماماګان خوشحاله اے محترم مسلمانانو نو چې ما او تا هم د الله دا کلام ګوره دا استادان چغې وایي مونږ نه دې روپۍ نه غواړي او چې دې خوا زمونږ دا بچي مونږ انګلیش میډیم ته لیږو که نه ټوینکل ټوینکل لللی سټار هغه ورته ښایي هلته بلا پیسې ورکوو هلته ورته جامې جدا ترتیب او ډسپلن جدا نو دارنګې د کنوینس او دارنګې د ګاډو جدا پیسې د ټیوشن جدا پیسې د منتلی هغه فیس جدا ایډمیشن فیس جدا لکونه روپۍ هم په ماشوم باندې لګي او د الله دا کلام سونه مظلوم دی راشه مسلمانانو قرآن ته کښېنئ قرآن ته کښېنئ دی وی قرآن ته نیم اوزګار نو محترمو مسلمانانو دا به را سره کلک عزم کوئ چې دا مولانا صاحب دې ځای کې درس کوي تاسو ښه خلک یې ځکه چې کم خلک دا یو خبره یاد وساتئ چې کم خلک قرآن والا استاد ساتي دا خلک نران خلک دي سبحان الله څنګه مې وي محترمو چې کم خلک نن خلک قرآن والا استاد نشي ساتلی نن خلک هغه استاد ساتي چې ورته وایي ډول ناکاره سیز دی او ښي ووښئ خبره مو خیال ته رانله نن خلک هغه کس ساتي هغه سړي خپلې ښځې له 3 طلاق ورکړي نو ګرځېدو ملایانو پسې خلکو به ولې 3 طلاق 3 واقعه شوي دي ځکه 3 خو 3 که نه 3 څنګه یې وي سړی وایي چې دا څنګه کیسه ده بیا ورته چا وایي پلانکي صاحب ته لړ شه که نه هر څوک ترېنه خوشحاله یي هغه ته لړو هغه وله وی دا 3 نو کس ته بیا لړو چې هغه خو ماله وی چې دا 3 وی تش تور لړی ځان سره څه داسې حلوا ملوا داسې قاضي اعظم بابا ځان سره بوځه که نه قاضي اعظم بابا خو ډېر کار کوي ځان سره یو 500 لږ مخکې دور کې اوس خو په 500 دغه کار نه کېږي اوس 5000 شو لږ حلوا داسې غلې غونته پټه غونته جی اسلام علیکم دا یاره جي د ماله طلاق وه مسله وه ښه هغه رسته راغلی وي خو زه سمنومه دا څنګه چلو یاره جي ما ښځې له طلاق ورکړي او 3 طلاق مې ورکړي ښه مړه دا خو تا طلاق ورکړي دا خو تی سره تا ویلی دی دا خو اصل کې طلاقو پته نه ده طلاقه شوې ښه یو داسې قسمه خلکي حق پټی د خلکو نه یکتمون الحق وهم یعلمون تاسو داسې مولا ساتئ چې ښه کوله مټ درته لګیایي مسلې درته کوي غلطۍ درته په ګوته کوي تاسو نران خلک یې محترمو ټول ووایي الحمدلله دا ستاسو د الله د دین سره مینه ده دا ستاسو د قرآن سره مینه ده زمونږ ډېرو علاقو کې ډېر مسلمانان هغه مولا خوښوي چې ورته وي تاسو ټول جنتیان یې اته واړه جنتونو تاسو ګټلي دي ښه بس دې استادانو ته ښکلې چې کم دی نو که روش دې ورباندې وخوړ نو مته واړه جنتونه ستا او که دارنګې دا شیز دې پې وخوړ نو هم جنتونه ستا مونږ وایي مونږ ته سم ما راکوئ تاسو پوه شئ الله پوه شئ مونږ د نه پیسې نه غواړو د دې مصالح حکم ما ادا کوه امام ته د اړم پوره مه ورکوه خو د ده دا مسله خو واوره که نه الله اکبر کبیره اے محترمو مسلمانانو ما یو آیت کریمه لوستی و پای کې د څو خبرو بیان دی الله رب العزت فرمایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله وابتغوا الیه الوسیله اے ایمان والو اتقوا الله د الله نو یریږئ الله نو یریږئ په خپلو نیکو غاویره نشئ په خپلو نیکو مغروره نشئ په ګناهونو اصرار مه کوئ گناهونو بار بار گناهونه مکوئ دا خپل باطن دا خپل زړه دی الله ته پاک کا څنګه چې دا خپل ظاهر ته خلکو ته پاکې بعضې علماو د تقوا دا تعبیر ذکر کړی دی څنګه دا خپل باطن دی پاک کا
څنګه چې ته دا خپل ظاهر خلکو ته پاکې مونږ چې داسې غم خادې ته ځو نو څنګه جامې بدلې کړو که نه ټانګه رنګ کي که ټانګه رنګ نه کي جامې اسریم کی نو پیزار خزان ټیس ټپاس کی خیال مو که نه ته داسې دا خپل زړه پاک کا دې زړه ته خیري را دننه شوي دي یاره دې زړه ته ګندونه را دننه شوي دي یاره دې زړه ته کینه را دننه شوې ده د سکر اور کور نشم برداشت کولی د سکر اور بنگله نشم برداشت کولی د سکر اور سپینی جامې نشم برداشت کولی د سکر اور عزت نشم برداشت کولی دا زړه کې خیري راغلی دی دی خیرین زړه ته الله نه راځي دې زړه کې ګندونه دي محترمو دې زړه کې حسد را دننه نو کینه پکې را دننه نو بغض پکې را دننه اے محترمو نو حرص پکې را دننه د مال مینه پکې را دننه بیا په حرام هم څوک ایله نه کوي بیا د خویندو پیسې باندې هم څوک ایله نه کوي بیا پردې پول هم تراشي اے محترمو مسلمانانو دا خپل زړه الله ته پاک کا څنګه چې ظاهر د مخلوق د پاره پاکې نو بیا به دې کې د الله مینه محبت ځایږي چې دا زړه دې پاک شو د ګندونو نه اے محترمو مسلمانانو زمونږ دا زړونه ګنده شوي دي چې کله مو دا زړه پاک کو میلمه چې راځي که نه محترمو نو میلمه د پاره خلک څه کوي هغه ځای وله جارو کی نو لارې وله جارو کی اے محترمو چې دا زړه مونږه پاک کو چې د الله د مینې دپاره دا خالی شي د نورو ګندونو نه د نورو مینو نه د نورو محبتونو نه د غلطو غلطو یارانو نه چې دا زړه پاک شي محترمو اے نوجوانانو رونو وہی کسی خاکی پہ مت کر خاک اپنی زندگانی کو جوانی کر فدا اس پر کہ جس نے دی جوانی کو لد پاک کو اے محترم دا کینا تنہائی کی کینا لک سوچ کوا لک مراقبہ شا دیڑ کی مخیری رے دا پاکوم دیڑ کی دا دنیا مین دا دا زل پاکوم آخرت میں یر دے زانتا دا آخرت احتضار برابروما دیڑ کی دا گندونا مون سر میڑ نہ لگی دیڑ کی دا مون سر مین پیدا کوما چې کله دا زړه پاک شو که نه اے محترمو مسلمانانو بیا مونږ ویلی شو بیا مونږ ویلی شو چې دا زړه مې پاک شو اے زما ربه اوس پکې راته خپله مینه راواچې که نه ربه اللہ اکبر ہر تمنا دل سے رسخت ہو گئی د دنیا اره تمنا غلطه تمنا د گناہونو تمنا د حرص تمنا ہر تمنا دل سے رخصت ہو گئی اب تو آجا اب تو خلوت ہو گئی رب اوس خو پکې خپله مینه ورځی که نه ربه زړه مې خالی شو نو دارنګې اے محترمو مسلمانانو الله مونږ ته وایي یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله دا زړه پاک کې د حرامو نه ځان وساتئ د حرام خورۍ نه ځان وساتئ په تا باندې زکات فرض شو فوراً ادا کوا مصرف ته رسوا په تا باندې حج فرض شو فوراً حج کوا اے محترم مسلمانانو یو ناشنا مسله واورئ حکم درته مسله شاته به وایي نه که نه وایي نه جي وایي نه جي وایو به که نه به وایو اے محترمو مسلمانانو سونه مالداران مسلمانان چې په هغې څو کاله څونه پیرې زکاتونه لازم شوي وه دی اوس توبه وباسي نو توبه به څنګه وي هغه زکاتونه به ورکوي چې کوم زکاتونه یې نه ورکړي دا مسله ډېرو کمو خلکو مسلمانانو اورېدلې ده ښه که هغه د ده نغدیتو که د ده عشرو که نصف عشرو اے محترمو مسلمانانو ډېرو کلونو کې د باندې زکات لازم شوی و په هغه کال زکات نو ورکړی دی اوس توبه وباسي د هغې حساب به وکړي هغه زکات به اوس مستحقینو ته ورسوي کني په ذمه باندې دا قرض پاتې شو اتقوا الله دویمه خبره مونږ ته الله کوي وابتغوا الیه الوسیله ځان الله ته نږدې کې الله ته ځان نږدې کې محترمو اوس ما او ته به الله له ځان څنګه نږدې کوو احادیثو مبارکو کې د دې مثالونه ذکر شوي دي چې الله له به ځان څنګه نږدې کې ته مصیبتونو کې ګیرې نو د الله نه سوال کوه الله له جاړه درود شریف ووایه اے رب د دې درود شریف په وسیلې سره د دې مشکل نه مې وباسې
مصیبت کې گیر شوې لږه صدقه وکا خیرات وکا یا الله د دې صدقې او خیرات په وسیلې سره ما د دې مصیبت نه بچ کې 2 رکعاته نفل وکا نو راشه جمعات جارو کا الله کور جارو کا په دې کې ډېر کمالات دي محترمو خو زموږ ډېرو مسلمانانو توفیق نه میلاویږي ښه نو دې بل ته ویل که دا موټر روان کا ته بس وایي چې دې پې نیمیږي که نه په بټن لګولو باندې ډېرو ځایونو کې داسې مشران راشي که نه او لکه دا موټر ولګوه ولې تا له څه چل دی ستا پال دی که پرهیز دی که نه تا ته ډاکټر پابندي لګولی چې بټن به نه لګې د دې غریب قسمت کې دا نی ښه هلکه دا پوړونه رابار کا زمونږ یو رشته دار دی یو ورور یو داسې مجذوب غونته و غټه غټه ګیره وه نو بعضې خلکو چې ته پیریان په لاره روان هغوی وي که دا چې ته د اسامه بن لادن د تره زوی دی نو هغې ډارېکو کې ګاډي ته ورویشتی دی ښه هغه ټول کور هغوی پریشان و چېرې دا مجذوب سړی و ګوره چې ته زمونږ هغه رشته دار عالم هم دی هغه وایي ما ته بله لار نه و معلومه نو زه به سار جومات ته رالم جارو مې راواغسته دا جومات به مې را جارو کو ربه ما ته خو بل کار نه دی ستا کور مې جارو کو ربه د دې په وسیلې سره زمونږ د دې رور غمو کې د کور افراد ورپسې لیوني کېږي ښه و یو ورځ نه یو ورځ وه څو ورځې پس چې مې کته وي سړک سره هغه د ګاډي نه کوز کړی و پیریانو ته یې زه چې په کومه ځای بیا خلکو کور ته راوسته وي که نه د جومات صفایي زمونږ ډېر مسلمانان الله دې له دا توفیق نه ورکوي ځان په دې اعمالو الله ته نږدې کولو امام بخاري رحمت الله علیه حدیث ذکر کړی یو 3 کسان روانو په سفر باندې په غر کې نو دی چې تا باران او طوفان راغلی نو په دې غر کې یو غټ غارو نو دی ورله ورننوتي دي نو طوفان ور باندې یو لوی ګټ را خلاص کړی نو د هغه غار هغه ورې بند کړی لارې بنده کړی پریشان دي چې اوس بس که خدایا مصیبت کې گیر شو مصیبت کې الله له توجه کول زمونږه ړومبې توجه الله ته نه ځي زمونږه ړومبې توجه اسبابو ته غیر الله ته ځي مونږ باندې تکلیف مصیبت راغی چې بیا مونږ د دنیا د تمامو سهارو نه مایوس شو که نه اخر کې وي بس الله دې راته خیر را پیښ کړي نو ګوره مونږ د الله نه ډېر لرې یو الله له به ځان نږدې کول غواړي دې آیت کې دغه مقصد دی وابتغوا الیه الوسیله ځان الله ته نږدې کې که نه الله الله لکه یو سړی د دې نه کراچۍ ته روان دی که نه زمونږ خلک ورته وایي لکه ځان سره خپل پیسې میسې برابر یوسه ځکه ډېر په لرې سفر باندې ځي هغه ورته نه ګزاره را سره کېږي او که بیا څه ضرورت راغی نو هلته کیا ماړی کې مې دوستان شته ایته به ورشم او که هغه دوستان رانه لري که نه نو دې خوا په منګاپیر کې مې د تره زامن دي هلته به ورشم او که هغې ته هم لا نړم نو دی خوا په گلشن دید کې مې د ماما زامن دی هلته به ورشم او کاغیم نه یه نو په پلانکي ځای کې په بنارس کې زمونږ ګاونډیان دي بیا به هلته ورشم مړه که یو هم پکې ني نو الله خو شته که نه خبرې ته مو خیال رانغی هلکه الله مې شته که نه اول نه وایه الله مې شته که نه او قسم په الله چې الله تبارک وتعالی په هر مشکل کې مونږ ته حل راښایي مونږ د هر مشکل نه وباسي داسې مشکلات داسې پریشانې اے محترمو یونس علیہ السلام څونه په خطرناکو پریشانو کې گیر دی یاره فلتقمه الحوت مئی تیر کړی دی څونه مئی به یونس علیہ السلام یې تیر کړی بعضې میان داسې دي چې 2 3 انسانان هم یو نوړی کولی شي ښه یونس علیہ السلام غوړ مئی تیر کړی بار دنیا ته پته نشته یونس د بار د دنیا نه دی خبر خطرناک جیل د تلو راتلو څوک ورته نشته د خوراک د رسایې څوک ورته نشته د خیر خبر څه نشته او په هغه تیارو کې د مئی په ګیډه کې د شپې په تیارې کې د اوبو په تیارې کې د مئی د معدې په تیارې کې فنادا فی الظلمات هغه ذات ته چغه کا الله ته حل رويستو که نه زمونږ د شاپور شیخ رحمت الله علیه هغه فرمایي ته په خطرناکو مشکلاتو پریشانو کې گیر شوې که نه ځان له 3 تیارې جوړې که یو د شپې تیاره نو لایټ بند که د کمرې تیاره نو 3 تیاره ځان له مخ داسې دغه که
او دې رب ته یو وجاړه چغې ورته ووخه چې ربا ما ته خو بل در بل ور نه دی معلوم ته بیا ګوره الله ډېر غیرتي بادشاه دی زمونږ اول فرصت کې منظر په اسبابو په غیر الله باندې نو محترمو 3 کسان کوم ځای گیر شو غار کې گیر شو خبره راغونډومه ځکه زمونږ امیر محترم صاحب ابا انشاءالله اخیری خبرې به هم کوي بالتفصیل او دعا به هم کوي نو محترمو دی اوس دغلته گیر دي چې څوک خدایا دا یو راغې سوال کوي چې ما داسې کم کار کړی چې الله ته پیش کما محترمو که داسې زمونږ یو عملی که نه نو یا مو هغه عمل په ریا باندې بنایي یا مو هغه زبادلي یا هغه ثواب مو وله ختم کړي هغه وایي ای زما ربه زما د خپل د تره لوره هغې سره ډېره مینه وه ما به د ګناه مطالبه کوله خو هغې د ګناه ته غاړه نه کېښوده یو ورځ هغه پیسو ته مجبوره شوه ما نه پیسې غوښتې ما د ګناه دعوت ورکه هغه ګناه ته غاړه کېښوده مجبوره یې وه چې کله موږ د ګناه په ارادې سره کېناستو په دې باندې داسې غونې زیګ زیګ شو وایي ما ورته وی چې ولې وی الله راله ګوري او دا ګناه ما چاته نه ده کړې ګوره د الله په مخ کې به زه ګناه کوم څونه عجیبه تصور دی که نه الله راته ګوري د پلار مخ کې څوک ګناه کوي د مور مخ کې څوک ګناه کوي موږ څونه زړور او څونه غټ جسارت کوو د الله په مخامخ ګناه کوو ګوره د الله په مخامخ د الله نافرمانی کوو نو بس هغه جینۍ چې دعوت شروع کړو دینداره جینۍ وه چې جینکو کې دینداري جینکو دین زده کړي د جینکو په آخرت باندې نظري د جینکو د الله تبارک وتعالی چې هغه راته ګوري هغه مې د هر حال نه خبر دی دا خو ول دین بیانې محترمو د هغې د وجې نه بیا ډېر ګناه کوونکي خلک توبه مباسي ښه د تاسو نن چې ګورئ د مدرسة البنات چلیږي محترمو په دې کې ډېرې جینکې هغه علم حاصل کی قرآن زده کی بیا درسونه کوي په پوره علاقو کې انقلاب راولي محترمو نو ای ربا زه خو ګناه ته کېناستمه د ګناه په ارادې سره خو چې د تر لور مې راله دعوت راکړو نو ربه ستا د یرې مې ګناه پرېښوده زړه کې مې ستا یره راله ای ربه که دغه ګناه مې ستا د یرې او ستا د رضا دپاره پرېښودي ربه د دغې په وسیلې سره د غټ مصیبت کې ګیر یو ربه د دې مصیبت نه مو لرې کړې وایي دا کاڼې لږ غونته راوښویده خو دې بیا هم وتی نه شو هغه بل تن سوچ کو چې ده خو بیا هم دغه یو کار یې کړی دی د الله د یرې ګناه پرېښودې ده خو چې ما څه کړي دې سوچ کوي دوی ما یو کار کړی و یاره ما به څاروي سروله نو ما به چې څاروي واپس راوسته نو ما به د ټولو نه اول د خپلو والدینو خیال ساته دې له به مې د پی ورکه په خپل بیبي او بچو باندې به مې رستو پیس کول اول به مې 50 کول په خولې نه راځي ولې اول به پی 50 کول او په بیبي بچو باندې رستوس کول د دې مطلب دا نه چې ټوله توجه مور پلار ته او بیبي او بچو ته نه د بیبي د بچو خپل ځای د والدینو خپل ځای هر چا ته خپل مقام ورکه پریشانۍ ختمي زمونږ په معاشره کې که لږ ښځې ته ښه ګورې نو مور پلار یې وایي ته به څه چې دا دې د مور د کوره راوستی و خیال مو دی که نو که دې خوا مور ته ورځې نو بعضې ښځې د دین نه ناخبره یې زه ولې راودولمه بس دې خو هر وخت مور او د پلار سره نه د مور پلار خپل حقونه د بیبي خپل حقونه خدا مونږ ته دا قرآن ښایي محترمو دی وایي ربه ما یو پیره څاروي سروله هغه رانه ډېر لرې تلي وه بیا مې چې راوسته نو ډېر ناوخته و مور پلار مې وده شوي وو څاروي مې ولشله بچو مې جړله خپو کې راته لغړېږي ما د پیو ډک جام نیولی دی د مور پلار سر ته ولاړې ما بچی مې په دې خپو کې وده شوي دي او جام مې داسې نیولی دی چې سار شه مور پلار مې راویښ شو وایي څه کې لیکه وایي ما وی په دې بچو مې لا پی نه سکوله مې چې اول مې مور پلار وسکي نو ای ربه ما خو د مور پلار خیال ستا د یرې نه ساتو ستا د رضا دپاره نو ای ربه که دا دې راته قبول کړي که نه د دې په وسیلې سره مو دې مصیبت نه خلاص کې نو لږ غونته کاڼې وښویده خو راوتو نو درېم تن سوچ کوي چې ما څه کار کړی هغه وایي ای ربه
ما سره یو پیره یو مزدور کار وکړو، مزدوري را سره وکړه، نو ما هغه ته پیسې ورکولې، د هغه وخت مناسبت سره 5 روپۍ یا 10 روپۍ څه چې و، هغه دیاړي کمه وګڼله، نو ماله یې واپس راوویشتې. هغه لاړو، هغه چې لاړو ما په هغې باندې څه نور څیزونه واغسته، هغه مې خرڅ که، تجارت مې پې شروع که، بیا مې پې ګډې بېزې او بیا پکې کلونه تیر شو او څاروي مې پې واغستو، بلا څاروي شو په 100 کاله کې د لږو پیسو نه. هغه مزدور 100 کاله بعد راغی، یعنې که یو 15 کاله مخکې مې تا ته 5 روپۍ پاتې شوې هغه راکړه. هسې داسې کس که مونږ ته راشي مونږ به کرانډه نه ورکوو، ستا اوس را یادې شوې. نو ما ورته وی چې ملګري یه دا ته چې کوم څاروي دا غواګانې دا ګډې دا بیزي دا ویني که نه، دا ټول ستا د پیسو هغه دي، دا بوزه. وی غره دې ټوکې را پورې مه کوه، 5 روپۍ راکړه، او دوی قسم په الله دا ستا د پیسو ګټه ده. هغه چې دا اورې دغه هم بعضې خلک داسې میلاویږي که نه، یو وله ګیره ورکړي نو بلې ته غونډه د ویښه وباسي که نه، هغه هم غونډ څاروي را په مخه که یاره بویتله. خو ده ورته غږ ونه کړو، د وی دی کې چونکې پردي حق و، ها د پردي حق نه یارېدو، ځکه پردي حق ډېر خطرناک دی. نن زموږ ډېر مسلمانان منځونه هم کوي، حجونه هم کوي، عمرې هم کوي، پردي حق هم ټک وخي، پردي حق هم سنبالوي، د خوري سم ورسره ګیره ده. نو محترمو مسلمانانو، دی وایي چې ما دا سوال وکړو چې ربه په دې وسیلې سره، د دې عمل په وسیلې سره، نو هغه کاڼې هغه کولو شو، مونږ ته لار کولو شوه، ځکه چې ده ورته غونډ څاروي پرېښوده. نو دا الله ته په یو عمل ځان نږدې کول، د شپې را پاسه په تهجدو کې الله ته وجاړه، ستا ژوند کې به برکت محترم. او ورپسې الله فرمایي وجاهدو فی سبیله، ځان الله دپاره کړوې، ځان خولو باسې، مشقت برداشت کوې، په پټي کې نه ستړی کېږي، په دیاړۍ کې نه ستړی کېږي، په دکان کې نه ستړی کېږي، په غم خادو نه ستړی کېږي. خو چې د قرآن کریم درس دله شروع شه، یاره دا ملا مې داسې خوږېږي چې ای مسلمانانو ستاسو درس شروع کېږي، تاسو سره د قبولیت یو خبره ښیم چې کله د درس کې به ریشه څوک څوک کښېنې، اوس ما ته لومبي خو ووایه که نه، هسې دله دوايي دغه ښیم، فارموله دله ښیم، درس کې به څوک څوک کښېنې، کله کله خیر چوټي به پکې کوې، کله کله اوس به پکې څوک څوک کښېنې، کله ډېره مجبوري که نه، دا کسان کم دي بیا هم پکې ډېرو لاس نه دي اوچت کړی. بس بیا خو دله نه وایم، هغه چې تاسو کښېنې نو بیا مې راته وایي، دا چې کم کښېنې نو بیا مولوي صاحب ته ووایې، دی به تاسو له بیا په درس کې ووایي. محترمو، ما خو د دې علاقو دا ټول ملګري به درس ته راځي. نو الله فرمایي وجاهدو فی سبیله، ځان د الله په لار کې کړوې، ځان خولې کوې د الله دپاره. نو چې دا کارونه کوې نو لعلکم تفلحون، دې دپاره چې تاسو کامیاب شئ، دې کې کامیابي ده، او د دنیا کامیابي، د آخرت کامیابي، او داسې کامیابي چې د دې نه وروستو بیا ناکامي نشته دی. په دې وجه مونږ ته د هر مونځ نه مخکې د الله د کور نه اعلان کیږي چې حی علی الفلاح، کامیابۍ ته راشئ. کامیابي په دې اعمالو کې ده، په مونځ کې کامیابي ده. قرآن کریم ځای په ځای اعمال ذکر کی، آخر کې اولئک هم المفلحون، دغه کسان کامیاب دي. قد افلح المؤمنون، ایمان والا کامیاب دي. قد افلح من زکاها. الله تبارک وتعالی دی دلته دا ختمونه، دا تقسیم اسناد او انعامات، دا دوره تفسیر شروع کېدل، الله دې په خپل دربار عالی کې قبول او منظور کی. د دې علاقې دا څونه مسلمانان د قرآن درسونو سره، د مدرسو سره، د علماو سره، د حق بیان سره مینه محبت ساتي، د حق په بیان ننګ او غیرت کوي. الله دې ورته په بچو کې عالمان، حافظان، قاریان پیدا کی، او الله دې د مصیبتونو نه، د تاڼو تحصیلونو نه، د کچرو نه، د دې ټولو آفاتو بولیاتو مصیبتونو نه محفوظ ساتي، او د دې علاقې نه دې الله تمامي دنیا ته خیر خور کی، او دا ځای دې الله د قرآن او سنت عظیم الشان مرکز وګرځوي. اقول قولی هذا استغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين.